بسم الله الرحمن الرحیم. نننې زموږ چې کوم ټاپک دی دا دی د انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ټیکنالوژي سیسټم چې کوم کمپوننټس دي په هغې بحث کوو. خو د هغې نه مخکې که تاسو فار ایگزامپل موبایل فون یوز کوئ، ریډیو یوز کوئ، ټلویزیون یوز کوئ، کمپیوټر یوز کوئ، لیپټاپ یوز کوئ، نو تاسو ته انفارمیشن معلومات یا ډیټا تاسو کېږي، مطلب تاسو ریسیو کوئ. دا ډیټا څنګه تاسو ته راورسېده؟ نو د هغې دپاره به موږ د آی سی ټي یعنې انفارمیشن اینډ کمیونیکیشن ټیکنالوژي سیسټم چې کوم دی د هغې به موږ په کمپوننټ باندې بحث کوو. په دې کې اولنی زموږ سره دی ډیټا اینډ انفارمیشن. ډیټا څه ته ویلی کېږي یا ډاټا؟ نو دا زموږ سره بیسیکلی سمپلی فیکټس دي، حقایق دي، فیګرز دي یا بیټس آف انفارمیشن دي. خو ډیټا په خپله انفارمیشن نه دي. اوس د دې ډیټا نه کله انفارمیشن جوړیږي، کله چې دا ډیټا تاسو پروسس کوئ، ټیک ده، انټرپریټ کوئ، مطلب په دې کې تاسو څه مداخلت وکړئ، چینج راولئ، ارګنایز کوئ، شیپ مطلب سټرکچر ولا ورکوئ او پریزنټیټ کوئ. څنګه پریزنټ کوئ؟ په داسې طریقه سره داسې کوئ پریزنټ کوئ چې که د دې مطلب شي دا زموږ سره یوزفل شي یا مینینګفل شي، د دې څه مطلب یي، څه فایده یي، څه معنی. نو بیا دې قسمه ډیټا له موږ څه نوم ورکوو؟ انفارمیشن ورکوو. اوس دا ډیټا به موږ لیږو د ټیکس په صورت کې، د ساوند په صورت کې، د ګرافیک په صورت کې یا د فیګر په صورت کې. کم پرسن چې داسې کې ریسیو کې چې د هغې دپاره دا شی مینینګفل شي یا زموږ شی یوزفل شي. دویمه خبره به دې کې زموږ سره د هارډویر. نو هارډویر نو موږ ویلی شو چې په انفارمیشن اینډ کمیونیکیشن ټیکنالوژي کې هارډویر دا زموږ سره فزیکل اسپیکټ آف کمپیوټر دی اور ادر ډیوایسز دي. یعنې مطلب دا زموږ سره د یو مشینري یا د یو کمپیوټر یا د یو ډیوایس هغه پارټس دي کوم چې موږ څه کولی شو؟ فزیکلی ټچ کولی شو. لکه فار ایگزامپل موږ والو کیبورډ والو، سی پی یو والو، ماوس والو، ټیک ده، د شانتې فلاپي والو، مختلف چې کوم فزیکل موږ هغه فزیکلی څه کولی شو؟ ټچ کولی شو. نو د کمپیوټر یا د دې ډیوایسز داسې پارټ ته موږ څه وایو؟ هارډویر وایو. درېیمه خبر په دې کې زموږ سره د سافټویر پروګرامونه چې موږ څه ته وایو. نو د کمپیوټر ته د دې خبرې ضرورت دی، دا به ته کمپیوټر ته دا وې دا خبره چې ته کم کار وکړه، ټیک ده. نو یعنې سافټویر زموږ سره بیسیکلی لمسري اپلیکیشن دی یا زموږ سره پروګرامینګ انسټرکچر دی. یعنې دا زموږ سره داسې هدایات دي کوم چې کمپیوټر ته وایي یا یو ډیوایس ته وایي واټ ټو ډو، ته به څه کوې، ټیک ده. د دې د وجې نه یو کمپیوټر چې کوم دی دا د دې خبرې ایبل وي، په دې باندې ته پلیینګ گیمونه کولی شي، ایسې پې لیکلی شي یا ته پې څه کولی شي؟ میوزیک اورېدی شي، لیسن ا میوزیک. مشین زموږ سره بیسیکلی که تاسو ګورئ نو سافټویر زموږ سری دا مشین ریډیبل انسټرکشن دی، دا داسې انسټرکشن دی کوم چې مشین یا یو کمپیوټر څه کوي؟ ریډ کوي. د دې د وجې نه یعنې دا موږ سره دا سرکټ څه کوي؟ دی له ډایرکټ کوي، دی له ډایرکشن ورکوي د هارډویر پارټس کې، مطلب ودن هارډویر پارټس کې، مطلب چې کوم سرکټس دي دی له دا ډایرکشن ورکوي چې ته انفارمیشن ډیټا څه کا سټور کا، پروسس کا، دا ډیټا څه کا یا ټرانسمیټ کا یا ریسیو کا دا ډیټا یا دا ډیټا څه کا ریټریو کا، ټیک ده، په یو سپیسیفک مینر باندې. څلورم په دې کې زموږ سره دی پروسیجر. پروسیجر بیسیکلی زموږ سره دا سیټ آف انسټرکشن اینډ رول دی بیسیکلی ټو ډیزاین اینډ یوز انفارمیشن سیسټم. بیسیکلی پروسیجر څه ته وایي؟ کار کول دی، بیسیکلی طریقې کار دی. نو بیسیکلی دا زموږ سره انسټرکشن دی اینډ رول دی چې د دې په ماده سره تاسو څه کوئ؟ انفارمیشن سیسټم څه کوئ؟ ډیزاین کوئ، بیا یې څه کوئ؟ یوز کوئ. او دا پروسیجر عام طور پر یا دا په مینول کې یا په ډاکومنټس کې د څه دپاره؟ د یوز د استعمال لپاره. په دې پروسیجر چې کوم رول دي یا میتھډ دي په دې کې زموږ سره چینج راځي فرام ټایم ټو ټایم، ټایم تیریږي د سره سره زموږ سره په دې کې موږ څه کولی شو؟ چینج کولی شو. او دا انفارمیشن سیسټم به زموږ سره دا به فلیکسیبل وي، ټیک ده. که په دې کې تاسو کوم چینج راولئ دې ته به دا به فلیکسیبل وي، دا به څه کوي؟ ایکسپټ کوي، ټیک ده. او اخرې زموږ سره به دې کې دی هیومن ریسورسز. نو اوس چونکې تاسو انفارمیشن اینډ کمیونیکیشن سیسټم جوړ کړه نو د دې د یوز دپاره څوک به یوز کوي که نه؟ څوک یې یوز کوي؟ هیومنز، انسانان یې یوز کوي، ټیک ده. نو دا زموږ سره هغه خلک دي کوم چې دا سیسټم څه کوي؟ ډیزاین کوي
او څه کوي افاریټ کوي سافټویر ټیک ده او په دې کې ډیټا انپوټ کوي انسټال کوي او ورسره د دې رسه کوي او هارډویر څه کوي جوړه یعنی دا د دې سیز د دې غونډ سیستم د جوړولو لپاره موږ څه پکار دي انسانان پکار دي هیومن ریسورسز چې دوی څه وکړي هارډویر جوړ کړي دغه ډیزاین ورکړي بیا دې کې انفارمیشن ډیټا چې کوم دی یعنی پروګرامینګ سافټویر کې انپوټ کړي نو دا کار د چاره دا د هیومن د دې چې کومه انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ټیکنالوژي را نو په دې کې موږ یو وایو ATM اټومیټک ټیلر ماشین دا ماشین به تاسو لیدلی دا د بینکونو مخې ته ولاړې دی په دې چې کوم دی په غټ شاپینګ هال کې یا په مال کې دی ټیک ده نو د یو ATM دپاره زموږ سره پکار دی چې اکاونټ نمبر پکار دی دویم خبر دا ATM کارت پکار دی پین نمبر پکار دی زموږ دا خپل کارت خپل پینی 4 ډیجټ نمبر او اماونټ اف منی پکار دی چې څومره پیسې کله چې تاسو خپل کارت ماشین ته انټر کړئ نو دا تاسو پین نمبر څخه دا ویریفای کی بیا دا انفارمیشن کلیکټ کړئ دا ماشین ځکه چې بدی کې زموږ سره دن پروګرامینګ شوی دی سافټویر انسټال شوی دی دا انفارمیشن کلیکټ کی د بینک متعلق د بینک تاسو د بینک د اکاونټ متعلق د اماونټ متعلق چې تاسو څومره اماونټ پکار دی تاسو ټوله ډیټا درکړي ATM ماشین دا ټول کار په خپل کوي ولی په دې کې دا انسټرکشن یا دا پروګرامینګ شوی دی او دینه بعد چې کوم دی چې کله د هر څه ویریفای شي نو ماشین چې کوم دی د ATM ماشین تاسو کنیکټ کی د بینک سره او تاسو بیا د خپل طبیعت مطابق څه کولی شئ کیش ډرا کولی هو چې څومره تاسو په اکاونټ کې هغې نه په زیات اماونټ کې تاسو نشئ کلیکټ کولی ګوره که تاسو دا وګورئ دا انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ټیکنالوژي سیستم چې کوم دی دا په موبایل کې هم دی دا په TV کې هم دی کمپیوټر تاسو هغه دې نه علاوه ټیبلیټس هم اخیستی شئ لیپټاپس والی سکینر کیمرا پرنټر یعنی دا ټول داسې ډیوایسز دي چې دا ټول په انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ټیکنالوژي باندې څه کوي دا اپریټ کیږي